पते पयाद वलरई द इकरा इस्लामी कैसेट मरकज द किस्साखानी बाजार शाता कबाड़ी बाजार पेखवर खार द शमसुर्रहमान वहीदी दुकान। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहि हुदल लिल्मुत्तक़ीन الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون هذه سورة يونم سورة البقرة بلنم فسطاط القرآن فسطاط دوئے خیمے توئی چدائے اکثر لخکر والا فوج والا استعمالی اشاردی تاچدی کی دین دیرش مسائل ضروریات ذکر دی عقیدی اعمال احکام سیاسیات جہاد امثال دویم دی د سلام القرآن وی پسین سلام پساروی کی راغ خوب تاوی اغدیر علائی وچد دی خاص کر دو خانو قرآن کریم کی داڑھی رشد صورت اعلیٰ دارنگی حدیث کے دیتا زہراوی اگر صورت جی قیامت پرد دے اور دے پسی صورت آل عمران دے لستن کی بستر بانے بس سورے کئی سکوتا زہرائن ہوئی معروف انہوں نے صورت بقرہ دے اور ذکر صورت کے بقرہ اور خاص واقعہ ذکر دا صرف د قصے بطور نہ بلکہ بڑے طور سے بقرہ مانے غوا غوے اور دس ساروے رے کہ پر دنیا کی اکثر شرک شرے دد پہ عبادت سرش ہے د فرعون زمانہ کے اندر شرک شروع تو دارنگی زردش خلق کی یائم دغوا عبادت کی دینوان بدین کے اندر غوا عبادت سے واغے تمور ہوئی تاریخ د دنیا گوارے پڑی کہ پر دنیا کی دغوا دسقی عبادت دیر کرے شیر اللہ نے سیوا اور دغ بیا راغلو پہ یہودیانو کی لگدی صورت کی آغوا خیر اوڑی چونکہ دا صورت لگرو سمنگایو خصوصی دے اصلاح دا یہودیانو دا پار اصل کی ذکر آئی ذکر کی چستا سو مشران دا غلطی کرے وا دیکھو دسقی اور دغوا عبادت کرو اور حالدار جاؤ حقدار د بندگان نے دا خدای صورت نمونه دی فضائل دی صورت اندر زیاد تھی خصوصا صحیح حدیث گرائی چکم کور کی صورت بقرہ لستری کی نداغین پیریان شیطانان سرکشان سیخ تقیایت نشیرات ہے تدائی علاج ہے ندارنگی صورت مقام دارے چدیر پر دیر زیاد و احکام اور دیر و مسائل بانے دے مشتمل دے بیا خاص کر دے کہ آیت الکرسی دا آخری دری صورت آمن الرسول پائے کہ دیر زیاد فضائل دین اور جدا جدا آیتون خدین مخ کی صورت سرا دری سے مناسبت اور عبت تے ذکر مویلو دا ترتیب دا اللہ پا حکم سرا کرشے اللہ یو حکیم ذات تے داغ کارون دے حکمت خالی نہیں دے حکمت بیان اولو تاصل کی مناسبت اور ربط وئی ولیکن نائے نمخ کی داغ شی سورت البقرہ داغ مدنی سورت دے و مدینہ کی داولنے نازل شیر داغ نمخ کی مدینہ کی سورت نو آیت وحلا نو اگر چطول سورت پیوزن نے نازل لیکن شورو دلی صورت د نزول چرے پا مدینہ کی شعرہ نو صورت فاتحہ گورا دا مکی صورتو ادا صورت دا مدنی صورت دے لیکن دنی پا دوارو کی مناسبت تے آغا مختصر تک ادارے چی صورت فاتحہ ایو اجمال لے اور صورت بقرہ دا تفصیل لے دا سور فاتحہ تفصیل و تشریح بس دا صورت لے سندارے تے فرمائلی دی رب العالمین دی کہ اللہ پر ربوبیت برس ذکر کی
چې رب غزاد ته چې خلقکم والذین من قبلکم. دارنګه انت ذکر کړی رحمانیت او رحیمیت. رحمانیت د دنیا نعمتونو ته وایي، نو دا یې د پاره ذکر کړي د بنی اسرائیل حالت چې ګور الله په دنیا کې د نعمتونو کړو. اور رحیمیت دار چې بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم خاص کړي په بعثت هغه بنی اسماعیل ته بیا شامل دي. مالک یوم الدین ویلې دا تشریح دې کې دار چې ضرورت د جزاء حالات په دې صورت کې شته چل تکي مومنان د پاره وستی او کافرانو د پاره وستی اختیارمند صرف یو الله دی. دغه صورت کې ویل یا کنا عبادو بندگی الله له خاصه. دې صورت کې را مسله ذکر کی چې یا ایو الناس اعبدوا ربکم او خلق رب له بندگی کوي کا. دارنګه هغه کې فرمایلی اهدنا الصراط المستقیم، طلب دې چې موږ ته صراط مستقیم راکړي. نو دې صورت کې راځي جواب کوي ذالک الکتاب لا ریب فیه هدى للمتقین. راشه دا کتاب والے کنه دا ہدایت والے کتاب. نو دارنګه پای کې اخر کې درې جماعت ذکر کړل. یو خلق چې پای د الله خصوصي انعام دی. دې صورت کې آیل نوم دی متقین. اړای حالات ذکر کړي. انته ویلو مغضوب علیہم خلق دی غضب کړي شه پای. هم ویلو عنادی کافر دي. دلته ان الذين كفروا کیم دغه عنادی کافر ذکر کی اورای سزا. انت آخر کی فرمایلی ضالین ضد الظالمین یو جماعت ذکر کی شیط منافقان ہوئی خدائی تفصیلات. بالکل دا صورت چرے دا بشرح دائے سورۃ الفاتحہ. بیا سورۃ بقرہ دعوی معنی اہم مسئلہ صدا بسار دعوت یہودیان تا عموما دعوت چرے توحید تا عموما اور یہودیان تا بالخصوص د توحید اثبات کی دا ټول صورت داول تر اخره پوي. او دوی چې د توحید د پارس څخه پکار دي دای تفصیلات دی وکي. دیو جنا کلمه د توحید پرې کې سلور زینو کې راوړي جدا جدا. اول کې یا الناس اعبدوا ربکم دا توحید دی. دویم و الہکم الہ واحد لا الہ الا هو دا دویمه پاره کې راځي دا توحید دی. دریم آیت الکرسی را بری کہ اللہ لا الہ الا ہو. اصلرم پاخر کی آخری رکوع کی للہ ما فی السماوات و ما فی الارض. اگر سلور کرتے دا توحید مسئلہ ذکر کرے دائے تعبیرات. دا صورت اصل مقصد دے. بیا صورت یو خلاصہ اجمالی طور پر بیادارہ او حقیقت دار چې دا صورت چون کې د ابتداء د مدینی صورت ده. نو کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه مدینی تراله ان تک حکومت جوړ شو اسلامی حکومت. نو دا صورت دای سره مناسب ده. ولې د ابتدایي شل آیتونو کې دعوت د قران کریم ته دا ولا خبره خلق قران تراو بله. نو ورپسې دا ذکر کې تقریبا شل آیتونو کې د قران کریم مقصد سره مقصد دې اعبدوا ربکم چې خلق د بندګۍ د بندګانو نه رو باسه د الله بندګۍ ته. دا مقصد د قران. ورپسې درېمه خبره ذکر کی چې د دې لپاره خلافت پکار خلافت شرعي. د قران دعوت چې عام کوي نو خلافت شرعي پکار دی چې دا غالب شي په دنیا باندې. نو خلافت بنیاد ذکر کی د آدم علی السلام. نو پای کې اول خلافت تفصیلی چراغله په بنی اسرائیل کې راغله. خاص کر د داؤد علیہ السلام او سليمان علیہ السلام زمانه کې چې دنیا په ډیره حصہ باندې راي بادشاہي و. نا غیر پر د بنی اسرائیل په خطاب کې به ذکر کړي دا څه خبره چې پای باندې خلافت حقه قائمی او دائمی. او دا غیر د وجه الله تعالی نے متونه ور کوي خاص. ذکر صورت 72 نعمتونه ذکر کوي خاص پای بنی اسرائیل باندې. نو دا عین رسو بیا بل خبردار شي بس د بنی اسرائیل نم کاروان شي. نو خلافت دروازې په الله بند کړې د نبوت دروازه په بند کړه. ولی 50 خباستونه بکی پیدا شول. دا صورت به ذکر کوي لوی گردان
چې 50 بدای بری کې راغی ځکه خلافت الله دینه منتقل ک بنی اسماعیل ہوتا چاسوب دی مدینه والا او بیا ورپسې حجاز او عرب او بیا تمام مسلمانان بیا رسو ذکر کوي چې کله خلافت قائم نه صحیح نو دای طریقې ځکه هغه لپاره یو درې څه بکار دي یو دالې چې خپل اخلاق او عقیده او اعمال صحیح کې لس نقطې باندې بیانی آیت البر کې دویم په ملک امن قائم کې قصاص جاری کې روزه بک جاری کې رشوتونه وغیرہ باندې کې او دریم خبردار چې قرآنی نظام صحیح کې آیت تدبیر منزل وای د احکام باندې سره طلاق نکاح وغیرہ سره متعلق راوي دا مکمل نظام دی بیا په اخر کې ذکر کوي چې ها جهاد بکوي لیکن جهاد د پاره بیت المال کې خرچه پکار نو څخه خپل مالونه خرج کوي کنان کې خو اخر به ختمي پرې مسله ما اخر کې وایي بس دعا وکړي چې دې صورت کې تصدیق د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مؤمنانو مشتا او دعا ته محتاج دی محنت کوي لیکن الله نه غواړي بس دا صورت ده بیا تفصیلی خلاصہ بیدائی شدی کہ سلور حصے بہم جوڑو اول ایسا کہ بھئی توحید تداوت دویم کی بس صدق در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جدا رشتی نبی ہے اور پدریم کی وہ مسئلہ جہادی اور آئے پارا فضا ہمارا والی ناخر کی با مسئلہ انفاق فی سبیل اللہ دن مانے خرچ چکے سلور اسی اور سلور مقاصد بھئی بکے بیا هر یو حصہ کی سلور بابونه جوړي راغینا اولنې باب دار کله چې وبا شروع کی نو ته بیا زداي تفصیلی خلاصہ وای ان شاء الله دې کې اول باب دې د دې آیت نا شلم آیت باندې ختمي تریا یونا صعبدو پوره د دې تفصیلی خلاصہ دارا چاول ذکر کی دعوت قرآن تا نو د قران کریم درې صفات ذکر کړي عالی صفات دا یو قران کریم چراغ نو درې ډېر خلق پیدا شول یو ډول چې ته متقین وي نو داغي 15 صفات او سره د دنیا او د آخرت بدلا اځه مډل دی عینا ځان خلق کافر دای او درې حالت ذکر کړي او دای د دنیا او د آخرت سزا اور پسې به ذکر کی یو دریم جماعت چاغه تا منافقین وای او د منافقینو 15 قبایح به ذکر کړي چې پای به پیجنې د علامات کی پای کې او دای د دنیا آخرت سزا هم ذکر کړي ناخر کې به باب کی ذکر کړي به مثالونه د وضاحت لپاره او په مثالونو کې مقصد اصل چې کوم خلقو د الله د کتاب مقابله کړي رایا دینه مخړولې په طریقه د کفر یا په طریقه د نفاق نو د خلکو ځان ته نقصان ورسوي دی قران والا ته نقصان نشي رسول د مثالونو مرا مطلب نو دا اول باب دی پدې کې اولن دا الله سراغله الف لام میم دې ته مقطعات وایي مقطعوی جدا جدا ویل شي او جدا جدا کړي شي کته کته نمانه دا عبارت چې بد راشي موږ وایي علم لکه علم ترکه او د توینا الف لام میم مقطع شو غره یو بلنا قران کریم کې دا راغلي د یو کم 13 سوراتونو په ابتدا کې چا کې الف لام را ده چا کې مفرد ده صاد ده نون نه قاف ده چا کی دو حرف لري چا کی درې چا کی سلور دي چا کی 15 لکه کاف یا انسان دا 15 والے نو دې دل کی مقطعات په دې کې مکررات هم شته لکه دې کې مالف لامین نه سورہ ال عمران کې منداره بلکې منداره نو دا مکررات چې حذف کې نو باقی بعد کې اصل کې سوال ل صرفونه مقطعات ټول سری معنی سوال لس دا غیر یاداشت لپاره یو جمله ده عربه دای مفردات دي نفس حکیم نفس نون صاد حکیم هی کاف یمین
कातिन काफ अलिफ पेन लहू लाम हे सिर्रुन सिन रे दस वाला सरफुन है नस्सो हकीमिन कातिउन लहू सिर्रुन दस वाला सरफुन है दा मुक़त्तात के दारी खुदई जुमले मतलब हम दारे सिदा मुक़त्तात अल्लाह ताला नसूस दी बरे हकीम ज़ात अल्लाह और यद दा यकीनी खुद दी पारा राजू ने दी लहू सिर्रुन दे मकसद में इशारा हुआ मुक़त्तात हुए अगर सिर्फ मुफस्सिरीन ने ज़्यादा तक़वाल दी मशहूर बाय किदारी सिदा मुक़त्तात द सूरतुल नमूनम दी कम सूरत बावल किराए दा इनुम दे दाम सरे सिदा द कुरान करीम नमूने दी दा कौलम सरे सिदा द अल्लाह ताला नमूने दी और बंदाने सिदा अल्लाह द नमूनो इख्तिसार दे चालिफ द अल्लाह ताला कानून ते इशारा दे सिपाही के अवल के अलिफ राजी लक अल्लाह और लाम वाले सिपाही के लाम रागल लक मलिक मालिक और मीम दे लका मस्जिद अदाई बुरा हर जब किस्ता अंग्रेज है किताब को बोए गए लुए तकी आगे नहीं और आदत थी का और लेकिन दे मुबारक द खुलफा अरबाओ सलूर खुलफा जी रज़ियल्लाहु अन्हुम दायतुल मसलक दार है और आइन नकल ले चिरा मुक़त्तात दी बदे बाने अल्लाह खपोएगी मुंग दरे पर मुराद बाने न पोई छे मुराद सरे यो दरे फैदी दिन फैदे बकड़ी री दा इजमालिया की दवल लरू चिदा अल्लाह ताला बेफैदे नहीं नाजिल करी अल्लाह किताब के बेफैदे टके निष्ठा दाब मसरा की दसा तू शिरकम सूरत पत्थर की दिन दे सूरत सरदाय मुनासबत ते कनी बजे आदाय नहीं रावड़ी बेबल जेबल रावड़ी ऊपरी बानी अल्लाह डेर खबोई अगर से कुरान करीम तोल हिदायत थे न संग बड़ी बानी व्यामुंग ने पोई नो ऐदामी और हिदायत से ची आलिम अल्लाह का करे इब्तिला की पालिम मानी नो करे इब्तिला की पामी बानी पामी सड़ी इम्तिहानदार है छिदे दीन इल्म इज्जकी हो कना नावते इल्म खबरी की यो पालिम दारी छिदे पहलम कैसे ने तिजावुज होगी नफल हद ना पकम सी न पोई न बाई के बात न कही दोरम दस डेर फैदी दे के चाहे तो मुक़त्तात बिन अलिफ लाम मीम के बस सही खबर आई चलाइन दा ताबीर की जल्ला ददे पर मुराद बाने खपोई अल्लाह तबे उस पार अदार मुतशाबिहात यो किस्म ने सूरत आल इमरान के बराजी जनाब अल्लाह तस्पार है और ठीक अल्लाह ताला जाहिरदार है पदे बाने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तइलम वर्के दे जिक्र दे तराज हुई लहू सिररन और राज हुई आयत चाहत वेलिशी जराबत खल्क तन बयान दाय सवाल न की चाहते खोदल ना होने बयान करे अज कने बयान करे सिर दे राज न बयानी केदी सी अल्लाह ताला दा औखदा हल किया पर क़यामत के जन्नत वालों दा पारा आई ते फैया नदावल मुक़त्तात की अवलने आयत अलिफ लाम मीम परे की अजीम फायदा बलदा अगदार सिदाद कुरान करीम एजाज बाने दलील ले एजाज चना अकीदा ईमान दे जमने से कुरान करीम मुअज्जिज किताब है लेकिन रुस्त बराशी सो को तरनन पोली जदे मुकाबले न रखड़े उन्ने कॉलेज मुअज्जिज किताब ही देता और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई द मक्कानु अंबिया मुअज्जिजे अक्सर आ गए चिदाई द जुन सरे ताल्लुक लर अगर कि जमुन नबी देर मुअज्जिजात दासी वो यो मुअज्जिजा जमुन नबी दा कुरान करीम से तर क़यामत पूरे दा मुअज्जिजा तो के मुकाबला नशी करे संग एजाज बदे के एजाज बदे इशारा सरा सिद्दत मुक़त्तात की जुदा जुदा लेकिन वो अलिफ बा ता सा अलिफ लाम मीम इशारे और दुनिया खल्को ता सुदा सुमरा लुगात सीरी का अरबिया का पख्तो का फारसी का अंग्रेजी दा न पाए की दगट की कना अलिफ लाम अलिफ दे बेरा और तेरा अगर अंग्रेजे वाला कल बरख का तकी ए बी दे फलान फलान अगाली देने नहीं सीखते बात न समाना था सर मा दश्तरे हरफुन अश्तगन अदा किताब अल्लाह तआला पर हरफुन माने मुश्तमिल ले बल सुशो देखी नहीं हरफुन लिखा
دا حرفونه تاسو سره مشتان نو راشه د دې مقابله کې په حرفونو کې دې دوی دلیل الاعجاز اشاره لکه څنګه چې الله تعالی انسان پیدا کړی د خټه نه او دا خټه موږ سره مشتان په بو کې دې قسمه قسم سيزونه ته جوړي په انسان ته جوړول شي انسان نه نشي جوړول دغه طریقه د ما دې ادي توي اعجاز نه اشاره شو چې الف لام میم کې اے خلقو داتاو چې ځان ته مخ ته سره او دا ګوره معجز کتاب دی عقیده او ساته چې مقابله څوک نشي کولای ولې دا دنیا والو کتاب نه د دنیا قانون نه دی خلقو ځان نه جوړ شي خنو اول ترغیب دی قران کریم ته دا قانون دار سره یو کتاب ګوري شروع کین لاول د کتاب شان پکار چې دا کم شان او کم مرتبه والا کتاب نو دل تدریس صفات الله راي ذکر کی یو دے ذالک الکتاب دویم دے لا ریب فی ادریم دے هدى للمتقین ور قران کریم صفاتونه نورم دېشته مختلف آیاتونه کې به سورازی بیا او دا یې سورازی لکه متقین لپاره نورم صفات شته منافقانو نورم صفات شته او دا سورۃ چونکه ابتدائی سورۃ ته جامع سورۃ ده نو دیکھیں فضیل لحاظ باندې اختصار هم کوي چې دا درې صفاتونه راوړي دي د قران کریم او د دې نه علاوه چې څومره صفاتونه دي د قران هغه دې تراجه بس پرې کې داخل دي هغه صفاتونه د قران ما بیا تفسیر کې راجمع کړي نور آیتونه خدا څنګه عالی صفات دي د صفات عالیه وایي اول دې ذالکل کتاب ذالک اشاره دې چې کوم مکه کې سورتونه راغلي نو دانګي اشاره دي چې مدینه کې مرا روان دي نو ذالک داش دې الکتاب او دا پورا کتاب دا ولا خبره الف لام دې کې د کمال د پاره پورا کتاب ده دا دغه اس نقصان نیمګړتیا نشته د دنیا کتابونه نیمګړی کا ټیک دا یو موضوع باندې راجمع کړي صحادیث او کتابي د فقه یو کتابي هو ټول دین خو پای کې نشي راته ټول دین پکې نه او دا پورا کتاب دے دے کہ ټول دین دے اگر جسے اجمالاً دے سے تفصیلاً دے خو لیکن ټول دین دے تراجے ملاول عقیدہ دار چې دا پورا کتاب بغانے پورا کتاب ورتولې کتاب کوئی لیکلی شي دا مکه تمایلو قران کریم مکه لیکل شوی لوح محفوظ کې بیا لیکل شوی په صحف د ملائکاو کې صحف مطهره نبی علی کلی شوی اخطا د صحابه کرامو په لاس باندې په مختلف کاغذونو کې او سرمنو کې غټو باندې ډکو باندې نبی رسول کله شعر په خاص کاغذ باندې ابوبکر رضی الله عنه زمانه کې ادا سی بیا روان دي نو کتاب دې هر وخت کې منل کله شعر دی دا پورا کتاب دې پورا بل صفت دا دې لارې بفي ادا اصل کې یو دلیل دی دا پورا کتاب ولې دی زکه چې بلې کې څه شک شوبې ځای نشته نو په کوم کتاب کې شک شوبې نه پورای کا دا کامل کتاب دی او شان د کتاب دا بیان کو ګور د دین علاوه د دنیا کتابونه پای کې خامخا د غلطۍ سزای څه شک شوبې والا ځای لګور د حدیثو کتاب د امام بخاری کتاب دی نو ټیک دا حدیث خو صحیح راوړي ټول لیکن بعض سندونو کې شرط غلطۍ د نشي لګا ہر کتاب کی خامہ خاص غلطی د بندہ کتاب چ یا نور حدیث کتابوں نے چوغنا حدیث کے پکی ضعیف ہم یا حسن پکی قران کریم کی دانشتہ ہے ریب نشتہ دے په الفاظو کې اور ریب نشتہ دے په معنا کې ندان غریب شک نشتہ دے په نازل دلو کې الله تعالی طرف نه دا له دې ټول شامل دی ریب اصل کې ویل کی کلک شکتا نو معمولی شکم بھئی کی نشتہ نے ریب لفظ والے ویلے اغدار چې رست راځي چې کوم مخالف خلقو ناغي دانې زمون پکې شک دی او زمون پکې ریب نو کوم مرض کی موجود نه نه فی سره کوي کنه اگر چې لاره باندې مراد دا چې شک پکې نشته بالکل لیکن قران لا شک لفظ کنه ویلې چې مقابلین وبدعوا کول چې بده کې ریب دی ریب مضبوط شک ته وي نور صلی الله علیه و دعوت ورکړي چې تاسو ریب دنه مقابله وکړه
और परे के मुफस्सिरीन दावी चिल्ला रहे बफीन परे के मुंह तक खिताब दे शक पकी निश्ता न शक पकी वो न कह गए हर कले से दुनिया किताबों के खाम खबरे भी अल्लाह ने किताब ना लावा न दलील से बरे बानी से कुरान पर मुकाबले के बदशा किताब न पेश करे दाखिदश होगा तो कुरान करीम ने खिलाफ करे और खबर चलते किताब की लिखली न कुरान बहुत ना रहा है तरफ तबल के आगा सही के अब कुरान तरा रहे दे इमाम दे तो मुल किताब असल किताब हुई खद्रेम सिफत परे की उच्च सिफत दारे कि हुदल लिल मुत्तकीन परे की पूरा हिदायत ते तकवा वालों दा पारा हुदन इशारी माने पूरा हिदायत अदान द मक्के पार दलील शर्रे पकीवले निष्ठा जगह चिदे की सुन की पूरा हिदायत है कम से इसकी पूरा हिदायत ही ना बेशक शई करना यकीनी शई है नौदन दे तो मसदर हुई लेकिन मुराद की माने पूरा हिदायत तो चार पारा लिल मुत्तकीन मुत्तकीन मकसद बरे की रुसदाई पिंज सिफात रारवान दिदे तो मुत्तकीन वही अदा मोमिनानु दिनमून नादायर सिफतु ने खास सिफत थे निर्जामी सिफत थे देखिए पावल किरावड़ है मुत्तकी लफ्ज द विकाया ना माखूज दे विकाया बचकौल तो मुत्तकी तो मुत्तकी से कही चिदे दुनिया की जान बचकी द मुखालफत द अल्लाह व रसूल ना और आखिरत के बदे बचकी की दाजाब न बनी द अल्लाह द मुत्तकी वैलो वजरा ब्याह मुत्तकी के दरे मुरातिब दिया कुरान की आयतें इशारे इश्तदा बजाय अवला मर्तबा मुत्तकी हर यो मोमिन कि चाद शिरक ना हो द शुबे द शिरक ना जान बच करे बस दे तो मुत्तकी होई शिरक को कुफर पे खुद ईमान रावड़ा दावल दर्जा तकवा दा तो बाने फर्ज दा द्वयम दर्जा तकवा दा शिकम अवामिर दी अल्लाह का पजेरौड़ी कम ने चल्ला मन करे राय नजान साथी अदे ताम पुख्तो की मुंगा परहेजगार सड़े लान के परहेजगार सड़े सब ईमान और सरवा तकवा नो रहा और द्रेम दर्जा ब्या अगर ऊंचा तरह अगर दार ची हराम सके चिकम सीस की शुभ ही करा शक शुभ पकी नागे नमजान साथी जो सीस के माने शिरा शुभ शेदा शेब हरामी बोले फलान की दलील न मालूमी की असी वसवसोना न बढ़े शुभे करे वसवसोना पैदा किया और नहीं मुराद द दलील न कल कल शक पैदाशी नो कम सड़े चे द शुभहातो दागे नजान साथी न हदीस की राई फ़क़द इस्तबरा अली दीनी मन तक शुभहात व क़द इस्तबरा अली दीनी चाचिर शुभहात न जान बच कर न दुख पर दीन पाक को साथ न दाखिली दर्जा दे दर्जा के अवल सुबह अंबिया अलैहिस्सलाम दाखिल अनूर मुस्तजई तक मक़रब उस दे के सवालदार है कुरान के करीम चिरे हिदायत के पार द मुत्तकियानो मुत्तकी ख्वा के हिदायत मुंदे रहेगा हिदायत के साजत थे न मक्की मुवेलु हिदायत के लिए दर्जात थी ठीक दावल दर्जा से माने लार खोदल न कुरान करीम संग हुदल लिल मुत्तकीन ले माने मुत्तकियानो ता द तकवा लार खई खल्को ता तकवा लार खई न चिकल वो खई नागा मुत्तकी शिका न पदे लिहाज हुदल लिल मुत्तकीन लार खोदल और कल अद्वैम दर्जा आगा पर मुखे देना कि मुवेलु अल्लाह सर ताल्लुक से माने हिदायत से तो एक लकवल मजबूत अवल नबी के हुदल मुत्तकीन माने दा कुरान करीम मजबूत उनके लिए मुत्तकियान दरा पर तकवा पर ईमान बांधे जमात में मुत्तकी के दरे मर्तबेरी नहीं तो मिशारशवा पावल मर्तबा के दे हादी रे ईमान खई खलको तक फद्वैम मर्तबा के कुरान करीम हादी रे खई चिकम कारुना कवल पकारी और कमन जान सातल पकारी अद्रेम मर्तबा की शुभा तुम देखे कि शुभा तुम जान सात है ब्याह उलमा की दलील ले बरेवानी से मुत्तकी हर मर्तबा के कुरान त मोहताज तो कुरान हिदायत त मोहताज कि उसरे इब्तिदान ईमान रौड़ी नो कुरान करीम त मोहताज कसरे द्वैम दरे मुत्तकी जान जोड़ी नो हिदायत द कुरान त मोहताज
قدرے مدرجہ جوڑی نو ہدایت دا قرآن کریم تا محتاج نو کم خلقو چاہی ځان دا قرآن نا مستغنی کرده چنا دی تاجت نشتا دا دیر پا خسران طرف تروان دی نو دا دری صفات اللہ دا قرآن کریم دا کمال دا پار راوڑی الف لام میم اللہ خپوئے پا مراد دے حرفونو ذالک الکتاب دا پورا کتاب دے لا ریب فی نشتہ شک بے کے خدل للمتقین پورا ہدایت ورکون کے متقیان تام الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرة هم یوقنون دا اللہ اس متقین دا پارا دری صفات اول آیات کی ذکر کی نو دویم آیات کی ذکر کی دا آیت مطلب بانی مکی سڑے زان پوئے کی دا آیت عنوان وقت ہوئی چاول آیات کی دا متقیان دری صفات کی اپا دویم آیات کی دا دو صفات کی نو مجموعہ سوشول 15 صفات اما مکی دا تربت کی دا اشارہ دا کسان تا اللذین انعمت علیہم آخلق چی بھائی بانی دا اللہ خصوصی انعام دے امگو غختل داغی لار اصب دے متقیان دی دا 15 صفات والا و بیا مانتو یہ دا صورت اصل کی جامع ہے دا مدینی ابتدائی صورت دے مسائل خوام پکی بیان شیری خو لیکن اختصار و اجمال سر بیانی دا متقیان و نورم دیر صفات ستا قرآن کریم کے خاشین شتا مسلمین شتا مومنین شتا نورم شتا سے خدا بدلے کی چکم 15 صفات چی ندا غطول صفتون پدے کی دل نداخل لی بلکہ دا دری جدا کری دے رستنو دوانا والے اصلی صفات اصل کی دا دری لی بس دا دری تانور خبیت تشریحات تی نا دری صفات دا سیمانی اول عقیدہ دویم بدنی عبادات تو دریم بیا مالی عبادات بس دا دری سول گا نا اول سر اللذین یؤمنون بالغیب متقی والے جوڑی چاول پکیدائی یؤمنون قرآن کریم ایمان دب ذکر کرے دے کیوڑی رمانی لی وہ ایمان پا شریعت کی چکم مراد دے آغا بدا جائے کی مراد ایمان شریعت کی ستوی دزل یقین بند کا کہنا ہے دانگی ورسر اقرار باللسان اور دا تکمین دا پارا اعمال بالارکان ایمان سر اول یقین کول دی پزر چیتا عقیدہ ہوئی سپاہی کے سے شک شبہ باقی نہیں ورے خدا آغی سر اقرار پا جبہ بانے ضرور ہے سڑیا سے پتہ نہ لگی چیزا مومن دے وکنلے پا دنیا کی سو پری چاق کارکڑے نہیں پا خپل جبہ اور دریم شیسر من عمل دے بالارکان اعمال سے دا ایمان تقاضا شاب اور سر یقین آئی تو بیا ایمان کامل ہوئی پورا ایمان پورا ایمان کے عمل داخل دے اور دم رہے سے اعمال کلا قرآن جدا جدا ذکر کی دپار دا حمیت دل تعال ذکر کی یؤمنون بالغیب یا بشریت کی ایمان سے دوئی شریعت کی ہوئی ایمان اغسر لکما آگئی تا اشارہ اکڑچیاغا دری سیزون بھی ایمان شرعی خو لیکن یقین کول پٹول حق سیزونو چی رسول اللہ علیہ وسلم پاغی راتلل کری یا اجمالاً منتبین کری یا تفصیلاً اجمالاً بانے اجمالاً ایمان اور تفصیلاً بانے تفصیلی ایمان پری بانے منگا مکلف یو سرد اقرارنا بیا گورا کم سیز بانے ایمان روڑلی کیا ہے تا مومن بھی وئی قرآن کریم دیکھ بیا جدا جدا طرز دے کلا کم سیزونے چی منل دی رائے ذکر کئی چی پلان کے شیبہ مانے کم جائے چی ضرورت شی نظر کبان زین اللہ سشتے چی بھائی ذکر کی ایمان سمانے اللہ منل داغم ملائک منل کتابون منل رسولان منل قیامت منل بعض الموت چیارتا دی او کل کل دا ذکر نہ کی بلکہ یہ اٹھ کے روڑی دائیں پزے غیر ټول ته شامل دي کدی دے کرے بالغیب رسول آیت تشریح راځي او کل دا ذکر کین نہ صرف لکه موای پلان کې مومن دے نو قران کې وین الذین آمنوا بچا ایمان راوړي
वामिलु सालिहात हाल तक क्या मनूना आयने जिक्र के इसी से मनले और मालूम से करने की प्लान के सी मनल दिए की ईमान सर लफ्ज गैब लगोले गैब हासिल के दारबे लुगत की गायब सी सही जो शेपटी गायबी द नजर ना راویلی کیا سیزنه تو چا غایب دی الغائب هغه ته غیب ویل اگر چې کله غیب قرآن کریم د خبر تی رجمن بالغیب سو به ټول خبرې کوي تلینا بس هغه ته رجمن بالغیب کدا راغله حدیث کې جبرائیل السلام راغی د وسط په شکل فاست الجامع خطور ګیرا تور وختو صحابي وي مونږ ته جنده چې دا څنګه سره د دې کلی په نس کاری ورته بن الله سلام ته استانه سو د بوتونو کو او ته پوښتنه چې ملک ایمان ستو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ملا ایمان درې پاتا دا په ملائکو دا په کتابونو دا په رسولانو دا په باب پر د موت او په تقدیر د خیر او د شر اگر چې رسول الله اسلام ته پوښتنه وستان ته پوښتنه کړي او حدیث ته بیا رخصت شاه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي تاسو ته جناب نه پیژندل وې دا جبرئیل کنه الله دې تعالی غلې چې زما د ګناه هیڅ نه تاسو ته دین کوي دا دین رسولانو کله چا زمانه کې څوک ژوندۍ د رسولانو په وخت کې اگر چا تخکارې ده او د رسالت صفات غوته نه ښکارې ده چې کوم وحی راوړل نو دارنګه حالات د آخرت هم زمون غایب دي د ټول غایب وي خدا ولي موږ مانو په سبب د وحی سره نو غیب هغه ته وي چې غایب دي زمونه لیکن الله په وحی سره منتخب دي وحی سره قران او سنت سره دلی منو تبس ایمان وي الذين يؤمنون بالغیب اگر دا ابتدائی فرق دی ایمان او د غیر ایمان زموږ دین او د نور ادیان باطل ادیان وي مناشه منو چې بستر ګورا تخکای الله اینا زمار دین بنیاد دار چې نه بخکاری خدا سبحانه معنی ولی زګه ما خبر در کړی کنه چشتا دلیل د قائم کړی نو دې کې ډېر ځخیان داسري چې موږ نه منو ولې موږ تخکای نه الګ روح تاسو تخکای عقل تاسو تخکای نه ښکاری ورته نو منی ولې آثارونه منی کا نو دا الله د اولویت څومره بشمار آثار دینداول نه مانه نورم دا سړي ادله شتا صحیح پوهه مؤمنانو سره چا اول شسر من ایمان بالغیب متقیان آیت کسان ته چې یقین کوي په غیب باندې پاس یزونو چې لیدل نه دي الله خبر ورکړي دا تفصیلی لفظ مونږ ته وایو چې غایب دي زمنا لیکن معلوم شي دي مونږ ته په وحی سره دا ټول ایمانیات شامل شو خدای امر پسې بیا د عمل درجه او یقیمون الصلاه ایمان مالته بغیر عمل نه پوره کیږي دا او په اعمالو کې خوري شي اعمال دي چې الله طرف نه لازم دي خو په ټولو کې اهم عمل بدني هغه سره منه صلات مونږ چونکه دې کې قران اختصار کوي ځکه نور عبادت بدني نه ذکر کړي هغه به د دې سره بیا پیدا کیږي اگر چې د قران د نزول طریقه د نزول وخت کې دغه وخت کې چې دا راتن لا روجا دا لا فرض نه حج لا فرض نه لیکن رسو آیتونو کې راځي چې بیا فرض شي او قران کریم چې کله د مانزه ذکر کې د اهتمام ذکر کې نو یقیم لفظ سره وایي اقام یقیم اقام الصلاه اقیم الصلاه یقیمون الصلاه ولی سورہ معون کی تاسو اسمون صبنور خلقو کې مشتا اسمون فویل للمصلین مشرکان او منافقان نہ پموس کے اقامت الصلاۃ ضروری ہے اقامت الصلاۃ سے د مانزه پابندی کول دایت تشریحات قران کې مشترک نه بیا احادیث ډېر زیات دي په تفصیل له چې پابندی دای سره یو په وختونو کې کول په صحیح وخت باندې
نو دویم داغي ارکان دي دای شرطونه دي نعودت وغیرہ ټول په دې کې بیا داخلي د اقامت الصلات کې دای رکوع سجده او دای کیفیت او حاصل بس دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلو صلوا کما رایتمونی صلی صحابه ته تاسو چې ماینه څنګه موږ کوم نو تاسو کوی نو دغه تاسو کې اقامت الصلات وی پابندی کول لمانځه همیشه کې قضا کوي به هم نه پریدي به نه دا د مؤمن صفت ده د عبادت بدنی وي بل صفت ده معنی مال الله تعالی انسان لور کړي بدن ور کړي مال ور کړي پدې کې الله تعالی خپل حق ذکر کوي چې ومما رزقناهم ينفقون دا عبادت مالی ته اشاره ده او قران دا څه ټکی بالکل جامع صرف دا نه وی چې بس زکات ور کوي صرف دا نه وی چې انفاق کوي نه دلته مما رزقناهم بعض داغه نه چې مونږ ولا ور کړی دي بعضي ټول دین اور کی خیر په ټول باندې موږ نه مکلف شو ټول مال تاسو ری بس دا ورکا اګه ابو بکر غونډه کې سړی ورکین ورکي وا او جدا ایمان لیکن موږ مکلف دي بری چې بعض حساب ورکو دا بعضی تفصیل به حدیث کې شتا چې کوم فرایض دي مثلا پای کې بعضو کې صلیختم اور کا بعضو کې لسم اور کا بعضو کې شلم اور کا بیا الله فرمایي رزقناهم رزق یوازې خوراک ته نه بس کوم د الله عطیه شي آیت رزق ویلې الله ځان ته نسبت کی چې مونږه ورکړي دي د خلکو ته متقین تم الله تعالی رزق ورکړي دا مانس دا تانی غټلی سوچ کړه خدای الله ما درکړي نو له خرج نه کړي رزقناهم اشاره تقسیم د رزقونو نحنو قسمنا بینهم معیشتهم دا ویلی مکه سورۃ زخرف کې چې دا د رزق اسباب الله تعالی تقسیم کړي دا د خلکو نه تقسیم کړي ځکه الله ته نسبت ځان ته کوي بیا ځوی خبر راغی چې الله ډیر سيزونو نسبت ځان ته کوي نو ځان جمع ذکر کوي رزقنا مونږ ورکړیم پښتو معنی موږ دا کو چې مونږ ورکړي دغه ولې یو خو اشاره ده معنی هغه تعظیم او اکرام او احترام د الله تعالی ته چې دا غنوم په عزت باندې غسل غواړي نو په جمع کې اکرام اب دیو جن بیا علماء ویلي چې دام په متشابهات کې داخل دي که هغه نور باس نه کوي بس دا چې کوم الله تعالی ویلي مونږ درکړي مونږه اگر چې بعض بکې راویلي چې بای عطیات او سيزونه الله تعالی د ملائکه په واسطه ورکینو د جمع صيغه ذکر کوي کله شی بکې احترام او عزت ته دنند الله نات چې کوم کار نسبت کی نو بای په طریقه د جمع باندې وکړي نو دی الله تعالی چې کوم رزقونه ورکړي دي ناغه نسکه ينفقون داین خرج کوي ور قران کریم چې کوم لفظ ذکر کی نو شرعی معنی مراد لکه صلات ذکر نو صلات معنی لغوی نه مراد چې خلکو خدمت کوي نو صلات مستوي نو ينفقون کیا خرج مراد دے چې کوم د الله د حکم مطابق دے که زکات دے که صدقات بھی فرض دي نفل دي په ځان باندې خرج دے په خزه باندې خرج دے په اهل او عیال باندې خرج دے دا واجب دی په انسان دا ټول بریګ داخل دي چې دا غینه مفهوم خرج کوي په شریع طریقہ نو کم څوک چې خرج کوي لیکن په اسراف سره کوي کم خلق خرج کوي په تبذیر سره کوي کم خلق خرج کوي په شرک کې کوي بدعاتو کې کوي رسم واجبونو کې کوي نو قران هغه خرج ته خرج نه وایي کنه ایته انفاق نه دی ولې په شریعت کې هغه ته اسراف ویلې ایته تبذیر ویلې نو دیو جماعت خلق د الله کتاب تحریف کوي بل اعلان او تفصیل لیکره تفسیر نایمی ای کوئی د دې نه معلومه شي سره دا 11ویں شریف کوي کا او دانګي ما قانون کې مړو پسیدات دا ټوب جایز دی ښا بل الله ویل شي د دینه خرج کوي وسوځم هم کوي دلته انفاق لغوی معنی خو نه مراد شرعي معنی مراد ده چې کوم شی الله په شریعت کې انفاق او خرج ګرځولې نو په طریقه باندې خرج کوي نو دا صفت دې ته صفت د عبادت مالی وایي الذين غني متقين خلق يؤمنون بالغيب یقین کوي پای خبر او پای سيزونو چې لیدل نه دی الله خبر ورکړي او یقیمون الصلاه او پابندي کوي د مانځو ومما رزقناهم ينفقون
अब बाज दा मालूना चिमुंगा दिल और कड़ी दा न खर्च की दा अल्लाह दा हुक्म मुताबिक वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उनज़िला इलैका वमा उनज़िला मिन क़ब्लिक वबिल आखिरति हुम युक़िनून। दा दो सिफात दिनोर यो से ईमान दे पर किताबुन मुनज़्ज़ला और बलसरे आखिरत बानी यकीन, लेकिन माल से दा पर लफ्ज़ अलगैब के खुदाखिल होगा दरी सिफात इसलिए उम्र की जिक्र स्वर वो कल कलम मुतकलिम बयान कौन के नजारंग अल्लाह किताब ये उस चीज बानी तस्रीह कई ओले दखल को शुभात दरी कई दत्त शुबौद यहूद व नस्वारा दा सूरत वाली यहूदियान और को मदीने के कहा हमूंगा मदा सीओ खा हमूंगा मुत्तकियान अल्लाह फरमाई जिन्ना तासु कम ज़रा से ईमान बिल गैब तासु की निश्ता ओली ईमान पर कुतुब मुनज़्ज़ला और तोल बाने पकार रहे और तासु खपल मने नूर न माने दान आखिरत यकीन पर बारक की उमदाई शक्ल लेकिन उस राजी नुज़्ज़िक अल्लाह दा दो सिफतुन बेजुदा जिक्र कर देता अरब खलक हुई तस्रीह बिमावल मज़िमनन योशे ज़िमनन मालूम शो खुबे तस्रीह पकार से मुखातब पोशी पूरा नावल सिफत दे वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उनज़िला इलैका मखसरा दा सलोरम सिफत शो ईमान दरी पहागे च नाजिल करे शेर ताता वमा उनज़िला मिन क़ब्लिक गो पाए च नाजिल करे शीरिस्ताना मखे और कुरान दा तरतीबल के खुद कल च कुरान करीम नाजिल शो नमुंगा मुकल्लफ की बदे च लावल ब कुरान मनू और पस रहना कुरान करीम च रकम किताबों ला खबर राखे नागा बमनू उनका तौरात इंजील और जबूर मनू टिक दा सौफ इब्राहिम मूसा मनू और संग मनू तो के कुरान करीम खबर राखे नदा धोखे बाद अंग्रेजान नदा गलती लड़ची दे बाज खलक धोखे गई वो सुना शुक्र इंजील होता सुमाने मुंगा मानू ईसा अलैहिस्सलाम ता सुमाने मुंगा मानू अस्तासो को नबी की जुम्मे इख्तिलाफ दे नराज़े दाव माने का तब और तो सवाए तब वो मुंगा आगा ईसा मनू मुंगा आगा तौरात मनू हाँ इंजील मनू च कुरान दा तकम वेली नलावल च कुरान न मने नंदा मनल खुबिया नहीं मनल करना जिक्र दे के अल्लाह मा उनज़िला इलैका मखकराओ सिर्फ अल कुरान ने कि मुनज़्ज़ल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तदवसील नबी यो तो कुरान में अव्वल तहादीस यो द वही जली बलवाए खफी और आगे सर बसीमा उनज़िला मिन क़ब्लिक नूर सुबरा शिद्दा ईमान पे यहूद नस्वाराओ की निश्ता उस निश्ता बके वाले कुरान रुस वही सीधी तफरीक कई अल्लाह नुफर्रिक़ु बैना अहदिम मिन रुसुलिह आई इक़बल रसूलान मनी और जंगदान मनी आगे इक़बल किताब मनी और जंगदान मनी और मुंह को दल्ला टोल रसूलान मनु टोल किताबु न मन पता तर्जमा से तय बल सिफत दे वबिल आखिरत हम युक़िनून गोरा मिन क़ब्लिक लफ्ज़ से हुए ता दलील ले तो कुरान ने रुस्तु से शे नाजिल दुन के निश्ता वही को कुरान करीम खत्म दा कादियान के नाराजी अब जै नाराजी दा दरो हो मिन क़ब्लिक बमनून पर एक की गोरा दा जरूरी है कादियाने बमने बता से बमे च सब रुस्तु नाजिलेगी लेकिन रुस्तु अल्लाह ने जो मिन क़ब्लिक वबिल आखिरत हम युक़िनून आखिरत चले द क़यामत द नमून ना यौनुम दे लेकिन यौनुम मकतेर शी यौमुद्दीन बलुम दे आखिरत ज़िक्र रुस्तने हालत ते अला हालतुल आखिरत असल के दाइन रुसल तबल हाल नहीं सबल किरागे तमाम दे गया न पागे बाने हमदा खलक यकीन साथी यकीन हुई खलक की अकीदे था तो चा पर शक बाने न ज़ायला किया पर ये किम तलमीह माने इशारत वदे तो ची यहूदियानों के नस्वाराओं की ईमान अगर पखली हो इन आखिरत में लेकिन आए तो यकीन नहीं लिखी जिसका सुख बाई कि न मनी और सुख का मसलन मनी नागी हुई दोबारा जन बदलून तरासिर अरवाह हो गई असुख हुए ठीक जन्नत तो जानम ही को जन्नत बजमू पर खासी कुरान दोस्तों यदि कोई जन्नत माना कोई जमू खास सब की निश्ता दा हो यकीन नहीं आखिर टोके छे कुरान में न यकीन बसाते पा तरीका से संग कुरान करीम दाखिरत तफसीलात जिक्र करी दे तो या पूरा ईमान हुई नवल्लज़ीना आमनू मुत्तक़ियान दासिक साम युमिनून बिमा उनज़िला इलैक यकीन साथी पाए से नाजिल करे शेर ताता वमा उनज़िला मिन क़ब्लिक पाए से नाजिल करे शेर इस्तान मक्के वबिल आखिरत हम युक़िनून और आखिरत बानी हम दी यकीन कई
الف لام میم الله خفی په مراد د حرفونو ذالک الکتاب او دا پورا کتاب لا ریب فی د کی شک نشته هدل للمتقین پورا ہدایت د متقین لپاره الذین یؤمنون بالغیب متقین عقل دی یقین کوي په پټ سيزونو چې الله راي خبر ورکړي ويقيمون الصلاة وپابندی نماز کوي ومما رزقناهم ينفقون او باغ دا غنچم دی لور کړي خرج کوي والذین یؤمنون بما انزل الیک او دا متقین دي چې ایمان لري پای چې نازل کړي شی رتا تا وما انزل من قبلک او پای چې نازل شي استانه مکه وبالآخرة هم یوقنون او آخرت باندې هم یقین کوي پته پیاد ولري د اقرا اسلامی کیسٹ مرکز د قصخانی بازار شاته کباڑی بازار پیښور خار د شمس الرحمن وحیدی دکان اولئک علی هدى من ربهم اولئک هم المفلحون تیر شو آیتونو کې د قران کریم طرف ته ترغیب ادا غدری صفات عالیه ذکر کړل بیا اور پس اول فریق تو قرآن کریم منون کی خلق متقین داغی آیات کے دری صفتون راوڑو بل آیات کے دعا پینز صفات بیان شد ایمان اور اعمال اس پری آیت کریمہ کی در خلق و د جزاء و د بشارت ذکر کئی کہ در پر دنیا کی دلی سے بدلا پدی صفات و سرک سے بدلا حاصلی او په آخرت کې پدې سره کوم بدله حاصلې ناول جمله کې به دنیوي جزای ادمه جمله کې بیا اخروی دنیوي جزا او بدله دارا چې دا تیرشي صفاتونه بچا کی نو دا خلق کلک دی به هدایت باندې دا مختدین خلق دی حکم هدایت هغه هدایت چې د دې د رب د طرف نه دی اشاره دې چې بعض خلک اسی د هدایت دعوی کوي چې موږ بنی غلال نه د رب د طرف نه کوم هدایت ده هغه داسې خلکو سره دی چې بادشاہ کی دا پنځه صفات دي دي تا رسولای محتدین وي هدایت مندون کی خلق دا د دې د دنیا جزا شو او د آخرت جزایدار چې اولائک هم المفلحون دغه صفاتونو علی اولائک اشاره دغه صفاتونو دا سری دی هم المفلحون خاص دا خلق دی فلاح والا باخرت کی فلاح سے لغت دا عربی کی ویلی کی نجات تا اب یاد قرآن کریم بے اصطلاح کے فلاحی صرف باخرت کے کہ دا ہر قسم مصیبت تو دا ہر قسم غم نسڑے بچی نہ ہر مصیبت و عذاب نشی بچ کی آسی بجنت کی بلزے کی نہیں مفلح شکم جا ذکر اندائی دی جنت دپار استعمالی نو سمانا دا خلق دری صفتونو ببنا دری اعمالو ببنا پا وجبان دی دا آخرت دا عذاب نبچ دی نو مصیبتونو غمون نبچ دی نو ورطلو سرو دی جا جنت تا دی ورطلو سرو جنت تا داخلی یا خلقی چی ایمان کے عمل کے نقصان نے نو آئی دا پردہ بشارت نشتا ہے خو کہی شی جلائے اور تولیگی سرو ضلع لیکن ناکم خلق چیزا صفتون پکی کامل موجود دی نو دادا سی خلق دی چیزا اول سر نہ ابتدار بزی جنت تا دیتا مفلح ہوئی اولائے کا دغ صفتون والا خلق علا هدى من ربهم کلک دی بہدایت بانی حقا ہدایت چی ذریع رب دا طرف نہ دے اولائک او دغ صفتون والا خلق هم المفلحون خاص دی بچکیدون کری دہر عذاب باخرت کے ان الذين كفروا سواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون مخکویل ابتدا کے دریڈل ذکر گئی اول خواہ خلق جائد قرآن کریم نے فیدی واغستے ہدایت حاصل کر دویم دلالی شدی بالکل مقابل خلق دی مقابل کلک کافر و توی کلک نو دی دو آیتون کی دائی حالت ذکر گئی
اولا آیت کی داغی یو درې ناکار صفات روڑی، یو صفت داری چی کفرو، دویم داری سواون علیہم انذرتم ام لم تنذرهم، ادریم داری چی لا یؤمنون. وہ قرآن کی دیتا تقابل ہوئی بالکل مخی دا کامل و مومنان ذکر دے، کامل مومن کہ ابتدان جنت تزی نو دا پا مقابل کی کامل کافر چاہے تا پوخ کافر ہوئی، پوخ کافر ہے تو یہ جاغا توبنو باسی و دغسی مرشی پا کفر وان نو دی آیت کی آن کافر نہیں مراد سے مطلق کفر اکڑے و بے ایمان داوڑے دلتا پاک کافر و مرادی ذکر کفرون دلتا مفسرین لکلی خلق مرادی چی کفر اکڑے پزد و پینات. کفر قرآن کریم کی دا لفظ دے استعمال دے، دا عربی لفظ دے کافرے، کافرے دا لغت داربے پا لحاظ کی یو معنی لری پٹول، کافرے پٹول ہوتاوئی لیکن وہ کفراننا سیئاتنا یا کفارہ ویلی کی پٹون کے دا گناہ نو دارنگے بلا معنی لغوی سر کفر دے اصل کے انکار، من یکفر بالطاغوت کے ولا شیسو کے انکار کی دا طاغوت نہ، لیکن دا شریعت پہ اصطلاح کے کفر سے کفر دے انکار دا حقنا چی رسول اللہ علیہ وسلم پا غیرات دل کری چاسر قرآن و سنت دے دا دین یا انسان انکار کئی دی تو ہی شریعت کے کافر دا سے آیتون کی آن کافر مرائے، لیکن پری کی بیا درجات دی قسم نری پکے مشہور دو قسم نری، یا آدھے شاید جہلی کافر وئی ناپوئے دے نا خبر دے امید خالص میں انکار کرے دے نہ مانی، اور دویم آدھے چاہتا انادی کافر ہوئی، انادی سرے سرد پوئے نا پوئی کی پا حق مانے لیکن دا انکار کی جبزدہ نہ مانا. اگر جاہلی کافر نہ خدا امید سے چاہت دعوتو شی بلاغو شی قرآن و تپیش کے نوبا منی کن، لیکن دا انادی کافر نہ دا امید نہیں پظاہر کے اب زد بانی اولار دے. ہاں یو کفر دے چاہتا کفر دا نفاق ہوئی اور پسیرہ روان دے نو دی دے کہ دا کفرون مرادہ خلق دی چاہی انکار کرے دے در مخ کے نچکم ایمان بالغیب نمانی، منز نمانی، زکات نہ مانی، ایمان پا کتابوں نہ مانی پکن نہیں، قیامت نہ مانی، دیتا ہوئی لکی کفرو پر ایک یو نہ مانی یا ٹول نہ مانی، لیکن آن کفر دے چی پزد و پینات بنا دے دے وجہ اصل کیو خدا و چماتا ہے چی مخ کی کامل مومن ذکر کر دا کامل مومن پا مقابلہ کی کامل پوخ کافر ذکر گئی کہ تقابل صحیح شی. دویم خبردار ہے چیزا خود اس قرآن کریم راغ مدینی تکناول سب مدینہ کی او خدا مخنی صفات والمن صحابہ کرام مہاجرین انصار دا جمع شول، لیکن بل غٹ مخالف آئے کی سوک پارشول یہودیان بنو نذیر و بنو قریظہ بنی قینقاع دا دریڈل یہودیان بنو نذیر تا مدینہ سرنزدی و سیدل بنو قریظہ بنی ای لر و سیدل بنی قینقاع ای بازار و خاص پا مدینہ کی نو دا سرد کوئی نکافر کن ذکا دی خزار کتابون مانے عالم کن مولیان کافر زدی کافر دا مراد دی چونکہ دا صورت پرون مائلو دی سر خطاب دے اصل کے نو ذکر دداغی کفر مراد دے شاقیتا انادی کفر ہوئی دری حال دریندادی سواؤن علیہم انذرتم ام لم تنذرهم سوا پاروے کے برابر توئی اور درمیان تموئی فی سوائل جہیم، لیکن عام طور ویل کی برابر مستوی ورتوئی. انذرتم ام لم تنذرهم د انذار نماخوذ دے، انذار پاروے کی یر اور کولتوئی کوئی خاصی ہو سڑے یرائے چې دغه مار د پلان کې شرایط تخویف وي او کله چې په تبلیغ او په دعوت سره یې راي دغه تبع انذار وي. سمانا دعوت و دیو مسئلے کی چې دا اومن او کني منی نو پتا عذاب راشي. رسول صلی الله علیه وسلم ته ټول رسولان ته نذیر ولې اسی ول بیان کول بلکې مسئلہ به وکړه چې دا نه منې نو عذاب دی.
قرآن کریم تم نذیر و بشیر وئی ولدے دعوت ذکر کی اور دعوت سرب یا سو کی نمنی نائی لیرا اور کئی دغ انذار ذکر دی کہ ذکر شو دا قرآن اکثر دو چیزیں استعمال کری یو انذار دے بل بشارت تے بشارت ہوئی جو مسئلہ ذکر کی اور سر خوشخبری بیان کی کہ گورا پدی جنت حاصلی ہے خوشحالی حاصلی ہے دیدے کہ اللہ صرف انذار ذکر کرے ونے انذار کی اور سڑی اور کہ نخام خاص سر کئی کہ کل زڑی نرمی زڑی کل نرم شی لیکن کل چدا زدیان خلق دی انذار پدی باندې اثر نہ کین بشارت بسنگو کین بشارت ذکر کرے انذر تم لم تنذر معنا يرول استادی لرا عذاب نے یرے او یا ان يرول استادی لرا دادی تے برابر دی یو شے سفیدہ نور کئی آخری خبرداری چې څنګه یو شان دے ماندار چې لا یؤمنون بس ایمان نه وروړي ایمان میں ددی نه نشته رہے ګوردا دا قرآن اخبار دے قرآن کریم اخبار د الله کی طرف نہیں کرا دې د اخبار بالغیب ہوئی اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمایلی چې دا سوا او اخبار بالغیب د قرآن کریم رښتینی صادقی نو په وخت کې چې کوم کسان د دې مصداق او خاص کر مکه کې ابو جهل یا مدینہ کی رائے یہودیان زدیان خلق بزد چولان نہ ایمان رانو اور بزدو سے مرشول دا اللہ اخبار وکړو دا اللہ اخبار رښتینی ان الذين كفروا يقينا كسان چا کفر کړي بزد بینات سواء علیہم برابر خبر بدی انذرتهم ام لم تنذرهم کيرا ور کوي تدی درا یا ير نور کوي تدی درا لا یؤمنون ایمان نروړي ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم لکه څنګه چې مخکې فریق د باره حالات صفات ذکر کرنے والے د دنیا جزاء او اخروی جزاء ذکر کړه اوس دې آیت کې جزاء کافرانو سزا د دنیوي او اخروی د دنیا سزا دار چې ختم الله اور آخرت سزا دار چې لهم عذاب عظیم د دنیا د سزا حاصل سره اغدار چې کوم د علم او د پوهې اسباب دیناغه د دې بنشي نو خالص زناور دي مثال د انسانانو د انسانانو نه بلکې زناور دي نو چې انسان نه په دنیا کې زناور جوړ شي اندام یو سزا ده په جهل کې دومره کلک شي په آخرت کې سزا خو بیا عذاب ده دا د دنیوي سزا تحقیق دار چې ختم الله علی قلوبهم ختم په لغت داربه کې یو شی اخر تر سوال موږ هم دا استعمالو چې موږ کتاب ختم کو قران هم ختم سودی اخر ته ورساو دوی معنی دې باربه کې سی معنی مہر لگاول په دنیا کې دا قانون نه چې اوسره یو خط لیکي لفافه لیکي او اخر ته ورسی نو بیا په مہر لګي دریم شه د مہر نو سری معنی بندش لکه لفافه معنی مہر لګي نو بس سچ پکی آپ کی بند پادشی اور بار نہ بکی نور سے نکل گیا نہیں کیے گا دیدے کہ اللہ تعالیٰ ختم وے فرمائے لے ٹھیک ہے مہر توئی خدا مہر نہیں پستر گفتاری بلکہ مراد دے تک بندش تے سکم دری آخری معنی خدا نے تعبیر پر ختم سرکڑے دی تو یہ تاکید مبالغہ چلے کہ مہر پہ اسی دعائی شی نو بار نہ بکی راس شے نشی لکلے کے ددن نه سشي بار نه روزي نه د دې زړه مو د دې غوګونم داسې حالت ته ورسېدل چې د دې پزړونو کې اوس د بار نه د هدایت خبر دنه نه دي حق خبر دنه نه دي او د دې پزړونو کې د دنه کم انکار او کفر دے نو داینه خو نور سشي پدې کې بیا نور اثر نه کوي عزت نه نور روزي بار بیا د تفسیر مفسرین علی کی ختم دا دې کې الله د کافرانو د زړونو حال ذکر کړ بل ځکه توبه ذکر کړی توبه اصل کې مہر توي بندش بل ځای رین ذکر کړی ران علی قلوبهم زنگ بل ځای ذکر کړی اقفال معنی جرندې تاله دا ولې مختلف حالات دي رین خو معنی زنگ دے او زنگ کله کله ور اکمال وغیرہ لر کې دي شي آئے بس قفل دے شکل تعالی دا جنند آئے چابی پیدا شنمیا کلو شکا
او ختم بیا دا چې مہر دی چې دا خو بیا انختی کنه دا ډیر کلک شی دی. نو دا صورت چونکه موږ جامع صورت دی ابتدائی، نو دې آخری کلمه ذکر کړي چې بالکل مہر والش بندش د هر طرف نه. اور آئے په حدیث کې او تفسیر ده. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله یو سړی یو ګناه وکړي نو که توبه یې ستاسو دا ګناه ده وین زبر صفاش، لیکن کله چې توبه نو باسي نو تور داغ پیدا شي په زړه کې. دا هم داسې داغ نه ځخکاری ښه ډاکټران نشي معلومه خو یو تور داغ په زړه کې وشي چې بل ګناه وکړي نو بل وشي، چې بل ګناه وکړي نو بل وشي. اخر چې کله ګناونه کوي یا توبه نو باسي نو نازړې تور شي دغه ته ختمه وي. هدایت اصل کې مہر وي. زنګ د ګناهونو په زبانه چاو شاسي ولا باندې. نو دانګ مفسرین په ځنو باندې مہر لګول دغری کنه چې د الله کتاب هغه پدی باندې اثر نه کیږي په ځنو ذکر د الله تعالی په اثر نه کوي. آخرت تا قران ته ترغیب ورکې نو د دې په ځنو باندې اثر نه کوي. دا دلیل لري مہر. تو دارنګ والا سمهم وعلى سمهم د دې په غوګونو باندې الله مہر لګولې. غفار جاغا ورېدل کې الى قوت سامعي، ولیکن کله چې په غوګونو مہر والی شي مطلب دا کون شي خالص کړه دا څه خبره نه وری. نو دارنګ دې د قران کریم او دارنګ د حق خبره نه داسې کانه دي لکه مہر شي والی شي په غوګ باندې نور خبره اوري دي ټیکدار ساوري هغه حق هم اوري کله کله او کله بالکل انکار کوي، کله کووري نو منی نه. نو دې ته ویل کی معنی مور لګل دی په وګونو اثر پې نه کوي. بیا قران کریم د دې او تصفیه کړی دا دې کې الله نسبت د مہر خپل ځان ته کړی چې الله دا کار کړی ولې د هر څه کون کې وس الله ختم الله علی قلوبهم پیدا کون کې دی الله تعالی پیدا کون کې، لیکن د دې اسباب د دې طرف نه دي. قران کریم وایي رسو سورہ نساء کې راځي بل تبع الله علیها بکفرهم پدې معنی چې مہر والے شی د دې د کفر د وجه د دې کفر ولا سبب دی. یا سورہ مطففین کې موږ ویلو برانا لا قلوبهم ما كانوا يكسبون دری بری زلون باندې زنګ راوسته د دې عملونو لکه حدیث کې موږ اشاره وشو دل تمدار لا یؤمنون کله چې ایمان نه وروړي بالکل انذار ادم انذار او ته یو شیرین د دې په سبب سره په مہر راغی. مہر په ابتدا نه والے داول سرنا مختوم کافر دی. بیا زړه د علم د پاره اولنې سبب دی چې سړی په ځکه کې معنی زړه مرادي عقل او شریعت کې را ثابت ده چې په زړه کې عقل له په دماغ کې څه کنیکشن نه. دا نور خلک وی عقل په دماغ کې زړه سره کنیکشن نه نه. قران وی عقل اصل کې په زړه کې ده. اگر چې د دماغ سره دا رابطه ده نو اول سبب د علم سره قلب د سره پیزان پوي کی. دویم نالج په خپل نه پويږي نو بل نه غوړي کنه سمهم چې غوکیری چانه ووري نه پوي وش. دریم دار چې دا یو کتابي یو دلیلی آیت په خپل سترګو باندې وګوري پاک باندې پوي شي، لیکن بستر هم نشي کېدای ځکه چې والا ابصارهم غشاوه ابصار جو منبصر دستر گدائی غشاوتن ویلی کی پردے تا چاگے تا غطوان ویلی کی اربعی کی غشاوتن کی دا تنین چی دلین مراد مفسرین میں ناشنا پردی کہ پستر کو خفکاری نا سر کو معنی خواہ نظر لگی ارسوین خو لیکن پدے کی پردی دی دستر دزد دودائنا دائے دو جن حق خبر ہوتا نخکاری کہ کتاب گوری حق مسئلہ پائے کا ہوتا نخکاری اسی به سرسری لرشي کبار وګوري دلیلونه تا غرونه دي اسمانونه دي ستوري دا ټول د الله توحید دلیلونه دي خو دې بسر ګمانې نه ګوري ولې ستر ګمانې پر دي. بیا قران کریم دې کې قلوب او سما چې دې سره مہر ذکر کړ ذکر سره چې د هر طرف نه خبره هغه اعتراض لشي وګونم د شان او یم د مخکې ناوري د دې بندون کی ته مہر وایي او مہر سره بالکل باندې
اور چسترګې نه نای لیدل صرف مخامخ کې دی شي مخامخ نو مخامخ د پاره پرده کافی چې پرده والی شي نو بس بیا مخامخ نظر نه لري ار یو سره دای مناسب لفظ راوړي ادا درې اندامونه الله تعالی په ځای په صورتونو کې په ډېر انعام سره ذکر کړي والذي انشاکم وجعل لكم السمع والابصار والافئده سورہ ملک کې وایي الله تاسو پیدا کړی نو تاسو له غوګونو او سترګې زونه درکړي اشاره د چې دا ډېر د پوهې او د علم اسباب دي نار کله چې هغه بند شي نو معنا اسباب د پوهې انسان نه لاړنه جاهل جوړ شو او جاهل سره باندې زساروي پہچان کړي دا د دنیا سزا ده او آخرت سزا ده ولهم عذاب عظیم د دې لپاره بیا عذاب د لوی شان والا دا سلب سی راځي نو د جهنم د لپاره استعمالي او د کافرانو د لپاره استعمالي ځکه عظیم نه منه چې دومره لوی شان دی دا مثال په دنیا کې نشته دا رنګه عظیم له معنی همیشه د پاره دی چاو فنا کی منو ختمی کی بمنا نو دا په آخرت کې بدلی سزا لهم عذاب عظیم لکه مؤمنانو په آخرت کې مقام څه شو المفلحون تو د دې مقام څه شو من لهم عذاب عظیم ختم الله على قلوبهم مهر والد الله تعالی په ذنوب باندې وعلى سمعهم وذي بغون باندې وعلى ابصارهم غشاوة وبصر ذي ناشنا پردي ولهم عذاب عظيم او دل را عذاب دل وشان والا ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين اس دریم جماعت ذکر کی جس سورہ فاتحہ کی اگی تضالین ویلو ادی توی اغا من سرمین زی خلق جو پڑک خلق نہ مومن دا نہ کافر دے او کل ایمان داوی کہ او کل دا کفر ادی توی منافقان گورم مکہ کی یو قسم منافقان واغی تو شکی ہوئی چو یہ دام ٹھیک ہوئی او دام ٹھیک ہوئی زنہ پوئے گا دا پا مکہ کیوں لگ خرچ بعض چرتا ادیو جن مکی صورتوں کے اکثر د منافق ذکر نہ راځي مکہ کی دانو ہر گلے چې قران کریم مدینه تراغه او رسول الله صلی الله علیه وسلم راغه دین دل تشوروشه دل تکی او اوس او حضرت جو چا امیان خلقو غیر کتابی ایو کتابیانو لکه ما چې مخکې ذکر کړل نو دیا سپټ پټ کېده لا خبره نه ښکارا کوله چې رسو کو لیکن کله چې غلبه اسلام اولی دا رفت رفت بلکال له بدر اولی چې بدر غزا کی د اسلام دې زبردست غلبه رااله عبد الله ابن ابی چې ابتداء د مدینی سردار عبد الله ابن ابی او حدیث کې راځي نږدې و چې خلق ولا تاج پوشی کړي تاج پوشی چې ته زموږ مشره او ناصاب بدار علن ډېر بزت کې پریوت خو دوی ګوره اوس خلاصې دې تنه شوخه د سمرګنی موای سره بس دا مشوره او کچې دې سره هم خخه کو چې اوس تا خبرم ټیک دی غره کې نه مانی دا ولی بخخه کو ورته دې پاره چې رمغه چرته عزت نه کی زمغه وینې توې نه کی او کله کله غنیمتونه چې راځي چې موږ هم پکې سره کوي کنه نو منافقت د دغه ځنه بیا شوروش دغه منافقت په کمل کې چې کله دین غالب شي اسلام غالب کی نو خامخا دغه منافقین پیدا کی دا د دوه قسمه دي یو ته منافقین اعتقادي او یو بل ته عملی وي دا عقیده منافق وې دې ته چې پزله کې نه کفر دی په خپل باندې آمنا وي او کله منځونم کوي کله روجیم نسی او کله جادونم کوي پزله کې بالکل منکر دی دې ته عقیده منافق دغه حکم خدا لري چې کافر دی او د نورو کافرانو په بعض احکام کې دی جدا دی څنګه هغه دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل ژوند کې د دې سره جنگ خو چلته نه کړی چې نور کافرانو سره قتال کوو دي سره هم کړی نه بلکې حدیث کې راځي تاسو چې دې خلکو سره ولې قتال نه کیږي څو په کې مال مشيري چې دا ښکار منافق دی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم جواب وکړ نه اسنه چې دا خبره خوره نشي چې دا نبی خپل مرګري وایي ولې په ظاهر کې ودي مرګتیا کوي نو کله نبی صلی الله علیه وسلم بالفرض دی کې اوتن یا سکسان وجله
قتال سره کړي بار به خورشي و چې ګور خپل مرګري وجل ځکه یو په خپل بنځان مرګره کړو کا دغه حکمت او دلیل دیم دا چې حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي عمر تو ان قاتل الناس ما تعمد چې د خلکو سره قتال کوم تر دې پوري شای ایمان وروړي او پابندی نماز کوي او زکات ورکړي افا حساب باندې الله پوښا دی پوښا زپینم دی خدای چلکاو کنه منځونه کول ایمان خبرې کولې زکاتونه ورکول چندې ورکولې زکه دې سره قتال نه کېږي اگر چې د الله په منځ دي کافر دي او یا رسو سورہ توبہ کی بیا مسئلہ په سخت شوا سیدی جنازه مکا ایو عملی منافقی مسلمان مان زړه کې ایمان نه زړه کې کفر نشته خو ګناګار او ګناګار یو آی چې فاسقی لکه عام بدکاری کې اغلا کې دي ته ګناګار فاسق او منافق د بار بیا خاص گناهونه دي چې گناهونو کې دنه دوکې مان پرته اصل حدیث کرایو کې چې درې علامات دي بلکې راځي څلور علامات دي قریب دی اولتا علامت دا اذا حدث كذب کله چې خبرې کوي نو درو وي دا عادت دي کله کله به چې رښتیا وي خو اکثر درو وي دې ته عملی منافق وي نو دا نه اذا وعد اخلف کله چې سلو د سرو کې نو زړه کې دل نوې یره نه پورا کوم دا وخت نه نیتی د مخالفت دا عهد غدرم وي دا اذا خاتم فجر کله چې خبر اتري شي تاسو را د دنیا باره کې دین باره کې سړی کله یو بحث پیدا شي نو بحث کې دې همیشه کنزل کوي نو دا بل علامت کرا دي اذا تمن خان کله چې سامانت و توسپاره ک پیسې او قبل سی او کې او خدای توسپاره چې تب د دفتر مسؤل ذمہوار دی اتب استاد تبرا سکول سنبھالے والا وہ سنبھالے اور بایو له تنخواہ ورکې دې په کې خیانت کوي اذا تمن خان ٹھیک دا مسلمان دے لیکن دے منافق عملی دے ادیو جن قرآن کریم دا منافقان و اعمال با ذکر کئی دا کم یو سورت چی مدنی دے مارتے آئے کہ دا منافقان و قسم صفات با ذکر کی لکت دے کی با ذکر کی پینجلس دے نرس سورہ العمران کی ممراشی سورہ نساء کی ممراشی سورت مائدہ کی مملغن تکراشی اور دیر زیاد برازی بصورت توبہ کی اور دارنگی صورت منافقون اندری ببارک کے خاص نازل شعر دې ته تکرار نه وي چې ګوره دا په یو ځل ولې نه نه دا خو چې کله سواقع او پیش رااله هغه سبب شو د منافقانو د منافقت د پاره دی پای کې خپل غلطی کارنامې ښکارا کړې عمران کا غزوہ احد کې منافقت کړې سورت توبہ کی رائی دی غزوہ تبوک کی منافقت کرے نو دی سورت کسی جلو کله چې قران کریم راغی د ابتداء مدینه ته او دی پوښتنه چې هم غالب کی زور کی نو دا سبب شو د دې د منافقت د صفات چې دا صفاتونه به پیدا شول ناصر الله علیه دې کې رادري مډل د منافقین او دای پنځلس قبایح و ذکر کی پنځلس بدای اب ہر آیت کی موجودہ جدا شمار اور پریمینس کی بعد دنیا اور آخرت سزا والا ذکر کی دا والا ذکر کی دے پارا چھے مومنانو تاسو دے خصلتو نزان بچ کے دے تحذیر ہوئی چھے مومن سے دزان منافق نے کی ہاں دا پدے کے اول آیات شرے پدے کے دا منافقان و بنیادی اور صفت ذکر کی آدار ایچ پخلی آمناوی اور پزل کی ایمان نشتا بالکل دا پتہ بیا اللہ سره لگی پورا دومره چې منافق تعریف دار منافق وی دغه تا چې کوم دی اول آیت کې ذکر کړي ومن الناس بعض خلقنا من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر حسوب دی چې وایي ایمان راوړل موږ په الله او پر رسول ګور په ایمان کې راځو ټیک پورا نه دا قرآن اختصار کوي د ایمان اول سره ذکر کنا اخری سره ذکر کنا نو مراد دانی چې رب داوی کوي صرف داوی کوي نور پکې نه ایمان اخو مونږه وایي چې مؤمن نه یاسو کوي نو مراد دې داوی کوي چې مونږ را الله نواله تر قیامت پورې دا اصل منوخه په خپل باندې دا سی وایي
موقع راشي کله موږ رسول منو، موقع راشي موږ منو، زکات منو. مراد دا شری د ایمان دایې کوي په خله چې الله منو رسول السلام منو باندې ټول سیدنا منو. الله فرمایي وما هم بمؤمنین، او حال دار چې دي مؤمنان دي په زړونو کې. ځکه د ایمان اصل ځای اولنې ځای د زړه پرون تیر شو یقین بالقلب. چې پزله کې یقین نه ایمان خو نشته کا، صرف په خله انسان مؤمن نشي کېږي کله چې پزله کې ایمان نه. اب دې ته اصل کې عقیده منافق. اللہ تحذیر زپاروی چاہے مومنان تو چرتدا سے نشے ایمان پزړه کې کېنا ہے، یقین پر اللہ پر سنے او پنور ایمانیات پزړه کې یقین وساته په جبه او سره اقرار کرے. یخادعون الله والذین آمنوا وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون. پر آیت کے ذریعے دو صفات قبیحہ ذکر کئ. مخیو ذکر شن یخادعون نادرین وما یشعرون نادرین. دا علامات دی منافقت. یخادعون تخدان ماخوذ دے، خدا دام پختو کی وای دوکا او ټگی، او خدا اصل کی وای پټولو یو سیستا یو شی پټ کیو مطلب په بل طریقه باندې ښکارا کی، چار دوکا اور کی بڑی طریقہ. تفسیر قرطبی دائیں معنی کی خدا ہوئی دیتا معنی دینی خدا، ان تعمل بما مرک اللہ به وتريد به غیرہ. اغدار جے خلق بمخ کے آکار کے چکم اللہ حکم کرے چا مننا وائے منزنہ کوئے زکاتون اور کوئے دا کئی ښکارا، لیکن مراد بھی بلسو کی مقصد بھی اللہ نہیں. در تاصل کے دوکا ہوئی نو دی دے کہ مکی سر تعلق دارے دی چھ دا امننا ہوئی نصر پارے ہوئی. یو سڑی بزلے کی ایمان نشتا نبیاد دے امننا سر پارے ہوئی. اللہ ہوئی دا دوکے دا پارے ہوئی کہ چھ دا امننا مطلب ایمان نہ، دا امننا مطلب ادارے چھ زان بچ کی یا غنیمت کے اوپر زکات وغیرہ کی زان لی سیاسی لکی دے پارے کے. مفسرین ادارے ہر سڑے چھ دا دین یو کار کئی خلق دوئی جدا اللہ دا پارکما او حالدار شزر کی غیر اللہ ریائی مثلا یا زر کی دائی چی دنیا پر آئی جمع کم نو دا مثل کے دوکرہ دیتا خدا ہوئی. نو بیا دی خدا کی دوکے کی دا اللہ سرا نو سوال دا دا اللہ سرا خود دوکہ نہیں کی، اللہ تعالیٰ خود پار پٹ او خکارات سبحانہ عالم دے او خدا خوی پٹولو دکن چی مقصد اخپل پٹ کرے. دا مطلب دا ہے شدا خدا دې چې دی دا دوکا د دې په ګمان کې الله سره ده، په خپل ګمان باندې دی دوکا ور کې الله تا اگر چې رسولای شي دی الله سره دوکا نشي کوله. بل دا ہے والذین آمنوا او کیو صحابه کرام نو سم کله انسان چې دغه خدا کوي نو د مؤمنانو سره دوکا کوي، ایله دا یقین ور کوي چې زستا تمر غره. اولیا مقصد چې دنیا غنیمتونه وغیرہ په دې سره حاصلې کړي، یا په هر یو معاملې کې چې انسان د مؤمنانو سره دوکه کوي، په تول کې کوي، وزن کې کوي، په دې سيزونو کې کوي، ته ټول ته خدا وي. نو که په ځل کې ایمان نه نو دا منافقت دی، اعتقادي دی. که ځل کې نو دې طبيعه عملی منافق وي، معنی ګناګار. خو الله پرې کې عرض مقام کې پدی باندې واپس الټا رد کوي چې خدای الله سره صحابه سره دوکې کوي نه وما يخدعون الا انفسهم. دی دوکن کوي مفاقیقت کې مگر د خپل ځانونو سره کوي. ګوره یو خبره ظاهري یو حقیقتي. ظاهر خدا نه چې دی د الله مؤمنان سره دوکې کوي او پدې دی خوشاله دي. والله وینا حقیقت کې دا ده چې کوم سره بدکار کوي بل تک یہ کہ بخلا بکی پریوزی کا ولا یحیق المکر صلی اللہ علیہ نمانا در دوکے چکم سزا ددی چکم عاقبت تے ناغ بل چابانی نہ دی بلکہ بدی باندې راضی. وما يخدعون الا انفسهم، ځان سے بدو کا کیسے
بیا و همرا تار کله چې دا انسان ځان په دوکه کې چې ولې پويږي نه څه دومره نه پوهه ده الله فرمایا او کنه و ما شرون دی خو پويږي نه کنه دا ما شرون د شعور نه ماخوذ ده شعور اصل کې هغه پوي ته وي هغه ادراک چې هغه په اندامونو سره سړي تاسلی په وګونو باندې بستر کو باندې ادا سے پویا خو زناورو سره مشته کنه سارو سره سارو کی کم پویا هغه ته شعور وي نو الله فرمایي و ما شرون دی نه پويږي پرې ټګه کولو د ځان سره ولې د مثال د زناورو نو پدې باب کې معنی منافق سره ډېر بے شعور دی ګر ځان خیال کوي نیو خادعون الله والذین آمنوا دوکي گئی ټګي گئی دي الله سره راي کسان سره چې ایمان راوړل وما يخدعون الا انفسهم خودو کې نه کوي په حقیقت کې مگر خپل ځانونو سره کوي وما يشعرون او دین پوي په ټګي کولو ځان سره اولئک علی هدى من ربهم صفاتون الذی یکلک په هدایت باندې هغه هدایت چې دی درب د طرف نه اولئک هم المفلحون او صفاتون الذی بچکیدون کی آخرت کې عذاب مصیبت نه ان الذين كفروا يقينا كسان چې کفر کړي په زړه بینات سواء علیهم برابر خبر ده په دیوانی انذرتهم ام لم تنذرهم کيرا ورکه دلیل رایا ير نور کې دی لرا لا یؤمنون ایمان وروړي وختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم نو مہر والد الله تعالی دری پزونو دری په وګونو باندې وعلى ابصارهم غشاوة دری پسترګو باندې ناشنا پردي ولهم عذاب عظیم او دې پر عذاب دلوشان والا ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر اباظ خلقنا دي شوای بجوان ایمان راوړې موږ په الله او پر رسول وما هم بمؤمنين وحادارين دي ایمان والا پزونو کې یخادعون الله والذین آمنوا دوکور کی دی الله تعالی کسان ته چې ایمان راوړل وما يخدعون الا انفسهم ادوکن اور کی دی په حقیقت کې مگر خپل ځانون لور کوي وما شرون دین پوی بلې دوکې کول ځان سره بالکل خطر پکار حدیث کې راځي امام بخاری وایي چې تابعی دی هغه ما د صحابه لیدلی تقریبا سعادت مانه پوره ير دی اولس دیالس کسان چې ټول په پزان یریدل د منافقت نه موږ خو خیر پکا فی قلوبهم مرض